Gülmeli dara to gaya. Kira paru khwas oskar. Sab paisa loga. Nore ani bani namanam. Der mal hal le aur sara. Jamal jan der chalak sare de. Zaidir khabe janam. Ye sadiya. Par un mina faruk khwa ke ta telephone kado zarbi bhi ta. O mak kazade khabar hai ani bani ra ta kole. Zakhona poegam. Chi akhir sab kiegi. Morjane زلک بار روانے ماں سکار میں دی او آو پر ڈوڑے زمان انتظار ماں کوئی خواہ فاروق بچے لخپل وعدہ بندو بس کوا او اے سبا زان اتگار کا کیا خواہ خس کر گئے دی لار شو دی دن با مکی او دا غرص خبری با مکو او بابا جان زد دم روزگار نے ماں دچا میں نتونو با کو ماں لستا سو دونو کار دے او کم ماتم پری خواہ ما به چا سر مات کړی ګوري آو فاروقا زه خدا غواړم چې ستاو د پلوشې وادو شي هغه زر تر زر ډولې کې د کور تراولم چې ستا کور آباد شي مور جانې دا وخت ما سره ټایم نشته چې بیا راشم بیا به خبرې وکړو خا کورونه تش په خبرو نه آبادېږي تر څو پورې چې زموږ شرطونه نه پوره کړي په کور به ناسته یې او زه ګورم چې تر څو یې په کور کې نه ہیلو ہاں پلوا شاہ مائک کوزگار ہے نو زما آفس تراشا چھے چھے ہوزی اس کو اصل کے عدنان ضلع کار کی بھی سی ہے ماں اوکے ماں پوئی چھے دے چھے ہو پا بانے باندے بتراشے ہو دے جا مالو دین انکل تا پوس پوکا ماں تا سوئی چھے بیمار دے کنا اینی ہاو کتا سنر اتل گوارے ماں اٹس اوکے عدنانا زه مجبوره یم زه چا امانت یم ما ته پته ده چې ته ما سره حقیقي مینه کې زما ډیر خیال ساتې زما رسپیکټ هم کې خو نه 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 داسې هیڅ چیرې نشي کېدی هیڅ چیرې نشي کېدی میډم میډم جی جی ګل صاحب میٹنگ میں سٹ ہم دا گرمے روٹین آباد اوکے بچے ایسے چٹی لگی ہے جان سڑے گئی زمون په ملک کې خدا مسلې نه ختمي خو بابا دیکھ دے جنرل نالج هم ډېری خبرې دي او یس بچې واره موري ته دا دومره ډېر کارونه کې ما ته وایې کنه زه به کوم چرته بیمار نه شي سړیا دا خبرې پرې دا وای ورشه مخ لاسونه وینځه چې دا ډوډۍ ولاګوما اوهو ما خو دا مونږ ملګری کړه زبدا مونږ کومه او بیا به روټی وکړو ٹھیک دی بچے زه راځم پلوشی دا ولی پریشان ہے موری یو خبر درته کوم خو بابا ته مینه کې انیا غبر ډیر پریشان شي
بچے فاروق ودا تسنه دی ویلی ما ته صفا صفا وایا ګوره بچے زه دې مور یم او د میاندو نه څوک خبرې نه پټی مورې فاروق مالا په فون ډېرې دمکیانې راکوي مونږ ته ډېر سپک ګوري مورې زه هغه سره واده نه شم کولې خدای د پاره ته دا واده نه شم کولې بچے دادا تقدیر خبر ہی دی دامنگ نشو بتلا بولے بچے دامنگ نشو بتلا بولے دامنگ نشو بتلا بولے زب یو خبر اپ پیغام جمروس خانہ دیورے سے کار بنو کو بالکل ٹھیک دا فاروقا زوم د یو ورځ یاري نکو چمروز خانه کار بدوشي خو مال به د یو هفته ټایم راکې یو هفته یو هفته خو ډېر زیات ټایم دی فاروقا ستا خبره ټیک ده خو حالاتو ته به ګورې کنه چمروز خانه نن سبا به ډېر سترګو نه ځان بچ ساتي بس ټیک ده فاروقا وخت او قیمت ستا د خوښۍ او کار کار دمار پا بس سما دا تو اس ہر سو پما پریک دا پلوشے چیوی زمیو لگی نو زم بیا دا سیٹ اپ ختم ہو او دا فردر سٹڈی دا پارا با انگلینڈ تا زم او اسم زما دلتا سوک دی ادنانا وای کانا چپ پلی شوی که خبره می پورا کا نبیه بستا موت خراب شی او زده غوارم چه تا هر وقت خان جو خوش آلی گی گوراد نانا من پا یو افیس که کار کو تا یونیورسٹی تا وقت نو الگری و یو خد دوستانی و تا دین علاوه زمانگا بلا رشتہ نشتا try to understand ٹھیک دا پل وشی خو لگ دا پل زڑنا تا پوسو کا چستا و زمان بلا رشتہ نشتا خدا ادنانا زه بس لاړ شم د فاروق په مور او پلار راځي حالات نورو زما خود استرگی پسوالو نو سوالو نو ستڑشوی سشوی ستارا خبری تا خو پا کچھ دنہ کی دا فیصلہ کڑی وا کہ پا اسلام آباد کے پلاٹ سلطو نکالے یو گاڑے دا بس تاسو ویل بس سلامای کور کوم سچ وستا خبري ګورا چانګري سا ٹھیک دی چې ما خو تاسو سره دا خبره کړی و خو هغه وخت حالات سنور چانګري سا په یو حال کې خو هغه لوی ذات دی د رب العزت انسان خو نیمګړی دی د انسان حالات خو کله سنگه او کله سنگه زه خو هر وخت دواګانې کوم چې د پل وشو د فاروق کور خدای پاک آباد دی زما ډیر غټار مان دی په دواګانو کار نه کیږي کومه وادي چې تاسو کړې وي هغه به پوره کوي څنګه به پوره کوي دا مونږ ته پته نشته دا تاسو کار دی پوه شوي پاسه خدای چې زو چانګریزا پل وشه چې راوړي اچھا یې پتن درو لګيګا راځه خدای زه خو يم فاروقا د سیټ ارپان په دې خبره باندې سوچ وکړه اپا یې سو بد نه دی ګوري خانه ټی کوئی فاروقا و ساده ګانو تاسو دومره نه پوي گئی
زه چتی پسې باز پر خدل نه غواړم. څه مطلب؟ په مطلب بډېر زر پوه شي. ته راشه. یار فاروق منم دے یار سہ شیطانی دماغ دل اللہ در کڑی دینو جمال الدین او جمال الدین ہاں بولے ماته پته ده چې ته ولې پریشانې ته پلارې او زمور د پلوشه په واده کې لا ډېرې ورځې دي الله تعالی به سنه سه لار وباسي په لوی الله مې ډېره غټه پروسه ده زر بیبي جانګریز ډېر لالچي او ناتسه سړی دی هغه په خپل مال حال ډېر تکبر کوي ویریکم چې چرته کویتن ماته لکی خو کویتن ماته شو نو دا به هغه ډیر لوی پیغور جوړ شي الله دې هغه وکړي چې پسې کې زموږ ټول خیر وي آمین سو مهامي خب زر بیبي زه به کلی ته ورشم اخور میں ڈیرا گیلا مند ہوا ماتا وی چا سنگ رور میں چپا میاشتوں میں تپوس رکے زویما چپل وشد دفتر نہ راشی نو ٹول بکلی تلار شو او خزے یو خط چ دے د کلی تک تبس بانا غواڑے دا سے چل دے چ اس بزے آواز لار شما نو بلی جمعے تو ٹول پیو زے کلی تلار شو السلام علیکم ملک صاحب فاروق زما د کار سچ لو ملک صاحب دا سی کا کیدی شی چستا سو کار بئی زبن کوما تاسو بے فکر شی تاسو کار بہ خام خا کی گورا فاروق نور خبر خود ٹولی ٹک دی خود ڈوگ بوگ بن گئے دیزل میں چکم کار درتا والا کڑے دا ڈیر ضروری دے او یو خبر یاد ساتا پخپل کسانو به نظر ساتی باور به پینا کئی ملک سیب تاسو بالکل فکر مکوی اغاز ما ادباری کسان او چاچ ما سر قدداری کڑی دا اغای میں اخپل انجام تر سولی دی بس ٹھیک تا چکار اوشی نظر بدر ٹی وی اخبارون نا خبر شم Oh.
کھل نہ پوئے گم چھ سوکم پتا سے زے کی میں زڑ بے للے دے چھنا مرم ہم نہ رکھے گم ادنانا تالا ہم پکارو چھ تا دخپل مینے اظہار کڑے وے تا دخپل مینے اظہار ولی نہ کولو ہم دگا کو پرابلم دے کنے یار ماں پہ یونیورسٹی کے اظہار نو کڑے نو اس خود ماں پہ کمپنی کی کار کئی ڈھیر سپک رہتا جان کاری او بیا بوئی چھ مالے پہ کمپنی کی کار دے دا پارا رہ کڑے ادنان تو خواہ غیلے سے دوکا نہیں ور گئے تو خواہ غد جن مرگری جوڑو لگواڑے آگا کو ٹکتا بس ہم دا کا بس ہمار کمزوری بھی نو گنی گنی نن بدا غیر کو ادھا نم نو شوے خو ادنان مون ٹولو تا پتا دا چی دا پلو شئی کوئی دن یو غلط سیڑی سر شوے دا او آگا سر آگاڑو جوڑی گی نا یو انگل بانی مگا سر نو جوڑی گی آگا یو پختانا جنے دا او پختانا پا کور کلی او پا ننگ ناموز باندے پل سر ور کئی آگا مجبور دا گولا او تو زم مجبور ہے گور جم روز خانہ چکر تو ماتا پیمنٹ ہو کے ستا کر بسر تو رسی تخپل وعدہ پورا کا باقی ذمہ واری زما دا گور فاروقہ یو کار بکے چدا کار بتو پخپل لاس کے بولے نا بولے نا زب اخبل اور گلے ہوں اور دوڑا کورونا میں پناہ کرو گور جم روز خانہ ماں چرتا ڈبل کراس نہ کی دب منگ دوڑوں دا پارا خی دا سوچ من کی فاروقہ چھ جم روز خان مطالعہ دھوکا در کی دھوکا او بل دا زموستہ ڈومبے کار ہونے دے کنا دا فاروق نن سبا ڈیر نا وقت راضی تے لگ پویا کا نن سبا وخم خان دے او دا دا ملگری میں مخواخ ندی گل منی تے کم دنیا کے پرتے او دا کمی زمانی خبری کے فاروق سا معشوم ندے پار سہ پوئی گی دوستان ام خدا مالدارا کورا ندی باقی پادشوا دن وقت رات لو خبر آندی چلتا پپا گپ لگی ابھی پخار کی اسی کی پخار کی سپکلی کی نا اور بے فاروق دا جنگریز خان زوئے دے دا جنگریز خان جنگریز خانہ پہ زوان اولاد بانے نظر ساتر پکاری پخ پلا خودی ٹول مردہ شانتیر کو خیر فاروق زمان بچے دے زب اور سر پخ پلا خبر ہو کم مائی سن ما پخپل جوند کی ڈیر سخت نرمی لی دلی دی اور ہر قسم انسان سر میں بے خرا گلے دا خو انکل سو خوصا سو منشی قدم روانیم سنگا آگا دا سی انکل چمتا سو مال اللہ تعلیم را کرے دے چن بچا سر دمر فوگی گی چی تیر دی کی نہ بچا سر دمر ترخی گی چی وہ دیو غرزی ایکسیلنٹ ویل ڈن ویل ڈن ویری گڈ تو بس ما فالو کوا او بے تگورا ستا بس صرف دماغ چلی گی او خواری بدا خلق ہوئی او خواگا بے تخوری یس انکل ٹک دا بالکل ٹک دا خو انکل چدا فاروق بسلار کو وہ مدر تھا وہ ماں یو نصیحت میں جان سرا گوٹا کا چہر یو کار
پلٹے اچھی سوک بیٹے میں کار کئی اگر وقت ضائع گئی تو دا وقت انتظار ہوگا اور بیا گورا پوش بھی او کنا انکل والله کہ پوشوں پوئے بشی دا وقت انتظار کوا موبائل بند ہے فاروقہ بچے دا موبائل والے بند ہو ہماری ضروری خبر ہے اصل کے بابا زما موبائل چتر رک شوے دے ز ډیر زیات ټینشن کې ما ایک ډیر نمبر تلی دی وکه مګلا چې موبایل یې رکشو نو واشه بلواله کنه سم معمولی سړی هو نه اخر د جنگریز خان ویل جنگریز خان ورشا چې کم موبایل له خوږي واخدا بابا زبل خپل کمرې ته لاړ شم لګ آرام بو کم او ما زیګر به خبرې کو ټیک شو کنه فاروقہ نن خورا تو ڈیر گڑبڑ کاری او بلڈ پریشر دے مائی دے بابا تاسو تو پلوشی کو دتلی ہوئی سب فیصلہ موکڑا اس سنچی او بد اثرہ تیر شی او بیا با اس پاتی نشی پرون زا استا مور تلی دوارا او استا دا وادن لیٹم کی خوا خو یو میشتا پکی او اے بلی نن خبر کم زمان ٹول شرطونا با پورا کئی بابا ما چې دنا ست تاسو کل هغه جواب راکا صح په لبې ست دین نور نشم برداشت کولې کاوی زمون ټول شرطونه پورې کی کنه خو زب په لوشي سره وعده نه کوم او نه برانه د بلچا په ټوله کې کینی آو یاله کا فاروقا زستا په خبره پوه نشم ته څه ویل غواړي بابا پوه بشي ډېر ضرب پوه شي صرف د وخت انتظار کوم
دې خبر نشي کینه قیامت پر راشي اغه خواسم دا جنگ جګړې په ساتنه په بای غواړي اوه سوی تا ته وې بلوشتا په خپل ستر ګلی دلې وا اغه وا پګاړي کې مورجانی ما په خپل غلط سره وکړه اغه الګ د بلوشه باس دې روزانه کوټه ډراپ کوي خپل ګاډي کې ابلس خو ماتوانه کتلې و کما وخت کړه دوانه ته چې پارام لار دی وونري دواړه سدواړه چرته مور بیا ته خو نه روان نه نه ما فاروق بچی سره د دواده خبره کوله ما وی چې پلوشه زر تر زر دې کور تراولو چې د فاروق بچم کوره باد شي واخه دې ارمان کار مانو نه موږ نه هنر پاتې جمال الدین دې خپل لوځونه پوره کی هم پاغه ورځ بډولې رو بابا نه کوم واده جمال الدین خپل ټول جیداد زما په خپل کې کې دي کنه زه په لوشه سره واده نه کوم نه کوم فاروق فاروق پلوشه پلیز خپل پرابلم ما سره شیئر کا تا ته سب پرابلم سي پلیز ما سره شیئر کا نه دانا داسې هیڅ خبره نشته خو زما سره پرسنل پرابلمز دي او فی الحال زه تا سره نشم شیئر کولی پلوشه موږ د کلیګ جوړېدو نه مخکې کلاس فیلو هم وو او زه تا د اوس نه ډېر مخکې نه پېژنم تو ٹھیک ہے عدنان ہو بس سدی پزڑ دی ہو آیا لگ دا زڑا بوجھ بدی سپکشی عدنان چی وخراشی نو ہر سب در تو بے ستا خواہ بلوشی خوتا یو تالی مفتا جی نے او پلیز دخپل جون فیصلے بخپلا کوا یعنی بیا بخ پیمانے ولی چې انسان ته زندگی صرف یو بار ملایږي په هر څه پوهیږه مدنانا خو کله کله انسان سره ډېر پوهی ته نه پوهه غوندې فیصله کوي ولی چې هغه د رشتو په بیړو کې تړلې شوی وي یس آی نو آی بیټر نو اوکے عدنانا زه خپل کې بند ځم زه به دا وخت انتظار کوم چې کله ته دا ضرورت محسوس کړې چې ته خپلې مسئلې ما سره شیئر کړې وعلیکم السلام وعلیکم السلام دولت خان چاته پوسم نکي او چته پايو کي ته زمون ته پوسو چرته کي ها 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 ټیک شو جی ها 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 هلو یالکا جی ابيبي ته دیوه ها جی چې فاروق موبایل هم باندې او سار نه پته نه لګي ټیک شو جناب ابيبي ته دیوه تاسو غواړي ټیک شو ها ها نه دولت خان دا خبره نه ده به مو ته دې شو کال یارانو تاسو څنګه یې رولې شم تا خو زه نشم رولې خو ستاسو مصروفیات دی او زمونږ مصروفیات دي والله اوسګار نه وي خو چې فاروق اوسګار شي خامخا به ان شاء الله درځو دا زما تاسو را وعده ده ان شاء الله درځو به
ګل جبروس خان ته زما خبره او خیاران وی کنه چې په یو لاس راکا په بل لاس واخل نو ما سي انکارونه وکړې خو یارو لګه سړه خو سړه ګل جبروس خان زه د خپل پلان نه یو کاسیرم نه اخلم زه چې څه ګټم کنه په خپل موټر ګټم لکه سلف میډ کنه په یو خبره مې وره نن سبا کامیاب انسان او ماغه دی چې ځان له په ژوند کې په خپل لارې سمې کی جمروس خان مالا پیمنٹ پر ٹائم راکوا ستا کار مم روان زما کار مم روان دا واخله چې فاروق خان چې خوشاله شي او په دې کې دومره پیمنٹ دی چې ستا به گزاره روان شي والا کا آ کولڈ ڈرنکس پرانا وہ سب ادھر کی ستاسو ټولې خبرې ما واورېدې خو مشران وایي چې کم کار ونه شي نو هغې کې به څه خیر وي ادنانه نه پوهېږم چې دې خلکو ته دا ټیکې څنګه ملاوېږي بس مونږ به ټینډر په میرټ اخلو او خپل کار به په ایمانداری سره چنگریز خان فاروق نوې گاڑی اغستې دی زه خو وایم چې په دې نوې گاڑی کې د فاروق سره خواخې کړل شو چې هغه ته پته ولګي چې خانان خانانی او فقیران فقیرانی دا خبرې پرې ده دا را ته وایا چې دا فاروق دا نوې گاڑی کوم ځای نه واغستو او دا دومره روپۍ کوم ځای نه راوړلې
چنگریز خانه تا دولت تا دومره غړ گاډې دا کور دا زمکی تا سره د کم زینراله ما چرته تا نه تپوس کړی دی چې تلا د فاروق نه تپوس کې ګل زمان سره خبر وشو سوي ګل زمان ډیرو خیر مرغه د ملک سیب د غټي سودا کوي د غټي او دا پلاټ پوره د 150 کروڑ دی خو انکار یې وکړو انکار او ماتا ګل زمان سره د چا پی فی دی او کار چا د پاره کوي هر څه خبر یم خو نصیره تمانه تنخواه د دې خبرې اخلي چې کومه سودا په خوشحالۍ نه کیږي ته یې بیا په بله طریقه ښه کولی شي تاسو فکر مه کوئ ملک صاحب زه به یو ځل بیا کوشش وکړم رضا به شي نوی نوی مالداره شوی دی او بده دا چې ستاسو نوم یې اورېدلی دی نور هیڅ نه دی خبر خبر به شي په دې ښار کې ډېر خلک مانه خبر دي زه ستا به ومنم ته پې یو کوشش بل وکړه کوي منل نو ګل زمان او زما دواړو به پکې خیر وي او که انکار یې وکړو نو ستا کار به آسان شي ستا کار ملک صاحب رڼا به رڼا نه ویني پلوشی دا ضروری خو نه ده چې انسان د چا سره مینه وکړي او ادې ټول عمر لا ستاشي ادم خان درخانه او یوسف خان شیربانو او داسې تاسو ډیر مینوال په دې ارزي دنیا کې تیو بل نشو خو تر قیامت به دا غوی د مینې کیسې خلک یادوي او که څوک د چا په نوم وي او خپله مینه د خپل خاندان ننګ او ناموس د پاره قربانه کی او داسې انسان سره ژوند تیرولو ته تیار شي چې د چا نه هغه نفرت کوي نو بیا ګوره پلوشي هغه وخت لاړو چې جنۍ به د خپلې مینې قرباني ورکړه او د واده نه بعد به خپل ټول عمر په غلامۍ کې تیرولو او بیا ته خو تو یو تعلیم یافته جینې بل خبر خو پیژنې حد نانا سو فاروق سره ژوند نشه مته رولې یو طرف ته مې د مور او پلار عزت او ناموس دی او بل طرف ته زما احساسات سوچ فکر او زما مینه زه حق نه لرم چې د خپلې مینې اظهار وکم او خوشاله ژوند تیر کم ولې نه پلوشې تا حق د هر چا وي او چې تا کله قدم اوچت کو او فیصله دې وکړه نو تا سره به سنگ په سنگ صرف عدنان وي او ستا عدنان جی جی نہ کنا خان لالا تاسو جنگریز خان سره خبر وکړئ کې دیشي چې تاسو خبر ومني خان لالا تاسو ته خو پته ده چې هغه وخت حالات څه نور وو اوس حالات ډېر بدل شوي دي جنگریز خان په ما زور اچوي چې ته به زما شرطونه منې او په هر حال کې به یې منې خان لالا تاسو ته خو پته ده چې هغه وخت حالات څه نور وو
اوس حالات ډیر بدل شوی دی خان لالا، زما په بس کې هیڅ سم نشته. نه نه خان لالا، د فاروق هیڅ مسله نشته، دا ټوله خبره خو فاروق مور او پلار. او او بس خان لالا، زما په اړه کې دا ارمان دی چې پلوشه زر تر زره د خپل کور شي. ها خان لالا، ستاسو ډیره مهرباني، ډیره مننه. آو آو ډیره شکریا خان لالا. چمو دیدی نا، مانا بھی چکو رے پاک پسنا سے لار رو باسی. خان لالا خستا سرور دیں او دا پلوشی ترہ دیں، ترون خو دا پلار پشن تیوی سما یقین دے چے لالا تب انکار نہ کئی. گورا زر بی بی، خان لالا زمان مشر رور دے او دا چنگریز خان نا زیاد مالدار دے او دا زرنم دیر خدے. زر بی بی، کچھ پا انسان سخت راشی گنا نو بیا ورتا پتہ لگی چھ سوک میں خپل دے او سوک پر دے. چې پچا باندې یو ځل ګوته کېدم نو بیا هغه زما په خوښه چلیږي. زما په خیال چې دلاور او جمروز خپل پټ کارونه یو بل ته نه ښکاره کوي، هغې نه صرف زه واقف یم. زه ماته پته ده، ماته آو ته بالکل فکر مه کوه، داسې کار به ورسره کومه چې دواړه به یا ساتي، یعنی په یو غشي باندې دوخکارا. گل مینه پرون ده جمال الدین مشر رور حبیب ټلیفون کړو چې ده ما روسه گزارا کوا، غریب ده، قرضدار ده، که تاسو غواړی نو خپل پلوشه خپل کور ته راولی. نو تا به ورته ویلی وو کنه چې رور دې غریب دی، نو ته خو مالدار یې کنه، ته ورسره سم مرسته وکړه، پوره کړه کنه زموږ شرطونه. یا سړیا، ته بلې نه دې خبر کم، سحر پولیس راغلی وو زموږ کور ته. نه نه زموږ کور ته نه، خدای شته چې زه وېرېدم. ما وې چېرته زاړه کیسونه درپسې نه راسپړدلې. غلې شه کمکلې، د دیوالونو غوږونه وي. نو نه بده کول داسې کارونه کنه. غلی شه کمکلی، د خولې واګې دې نشته. زه جنګریز نه، جنګریز خان یم، جنګریز خان. تاسو خبره بالکل ٹھیک ده سر، د کنسلټنټ ضرورت په خامخا وی. یو خو باغ د چیک اینڈ بیلنس خبرم حل شي او بلې بلې جماعت تسلی می سر. رائټ سر، رائټ. اوکے سر، اوکے اوکے. ډیر من ډیر من. عدنان فهمی دل کو ته می د سر یې دوسې موټو پېمنټ. ویری ګډ. ګل زمو سیکرټری سره سر خبرې وشوي دا کنسلټنټ منظوري می ته واخیسته. عدنان دا خو ډیره د خوشحالۍ خبره ده، ان شاء الله که الله ته منظور وي دا پروجیکټ هم په ټیم سره ترسره کړو. ګل زه غواړم چې ځکه لین لین ته لاړ شم سما د اسټ ته سنبال کی، ځکه چې ته ډیر ایماندار او محنتي سړی. زه پوه نه شو
ګل زما ډاکومنټس لندن ته رسیدلی دي او یو څو ورځو کې به زما ایډمیشن وشي او بیا به زه دو کالو لزم. خیال دا فاروقو آو گولا فاروقو دھمکیانی را لرا کولی او ویل چھے زا دفتر تا در زمان گولا نا پوئی گم چھے تا دے فاروق سلار رو باسم. ادنان تا پریشانکی گما مون ٹول تاثر ہیو سکتو سے تاسو د بچی او د خپل وراره وده د پاره د ښار ټول لوی بلډنګ حال مې بک کړی دی. او تاسو بې غمه شئ، بهر نه چې کوم تاسو میلمانه به راځي هغې د پاره مې ګیسټ هاوس بک کړی دی. پوهې به ولې نه مجي، تاسو د برکت آباد یو، مونږ ټول کاروبار تاسو په وجه روان دی. جیل خو لرې خبره ده، دا حوالات مخ مې چرته نه دی لیدلی. تابعدار یم جی، تابعدار کوم به، هغه کار به مو کوم. تاسو بې فکر شئ، بس تاسو په یو ټیلیفون ټول کارونه مخکې مې کړي دي او اوس به م کوم. او جی دا مونږ د پار څومره د فخر خبره ده چې تاسو په کم سیټ ناستې. الله پاک مو عزتمند کا او خدای دې وکړي چې دې نه اوچت سیټ درته ملو شي. مونږ خو په تاسو آبادي سر جی. او جی وبشي جی وبشي. السلام علیکم. السلام علیکم انکل. تچا سره دومره لوی خبرې بولی؟ د سیفټی سیف ټلیفونو د زوی وده دی او تا ته خو پته ده چې دې ټایم په کم سیټ ناستې، زمونږه مجبوری ده. ها انکل اوس پوه شوم. خو انکل د سیفټی سیف د زوی په وده څومره خرچه راځي هغه به زه کوم. زه ګډ ویری ګډ واقعی چې اوس زما په نقشه قدم روان یې. نه پوهېږم چې څنګه دې پوهېږم، که پوهوم دې نو بیا به په ما شک کې ګنې چې زه تا ګمراه کوم. نانا زه پوهېږم، زه به هر څه پوهېږم، خو زه مجبوره یم. ګوره پلوشې، ستا مجبوري به تا ته ډېره ګرانه پروزي. د سراب سورو پسې منډې وار نه دي پکار. نو زه څه وکړم ادنانا، زه هغه مور او پلار نشم مایوسه کولی. د چا چې ګوتې نیولو سره ما تللې زده کړې دي. خو زه به دومره ووایم چې د جذباتو په دریاب کې د ډوبېدو نه مخکې انسان سوچو کی او خپل مور پلار ته دا احساس ورکړي چې دغه فیصله ټیک نه ده. نه نانا، زه خپل مور پلار ته هیڅ شرم نشم ودرېدی. خو پل وشې. نه نانا، بس موږ به د وخت انتظار کو. اوس د وخت خوښه ده چې موږ په کوم طرف بوسي. پل وشه پلیز، داسې مه وایه.
سوری عدنان، سو مجبوره ایم، سو مجبوره ایم. بچے بند کدا موبائل لے تا سرمی او سو خبری دی مورے دا خلق دی پرک دی میرے تنگئی میں بار بار ہاں فاروقا بچے زستا موریم او دا زما حق دے چت زما خبر وورے اوہو مورے س خبر دا چرتا بابا خود نے تنگئی نا فاروقا بچے تے چھ پکملار روانے بس دا غلار پرے دا مورے پیسے گٹما پا معاشرہ کی زار لحظت جوڑو ما دا غلط کار دے کلچی او بے روزگار ازوی دا کو روزی او ڈک جیبو نا کور تراشی نو دادے او مور دا پارا دا خوشالے خبرنا دا خبگان علامت دے بچے اوہو مورے تا نا پوئے گی ستا سوچ سادہ دے او مورے نن سبا خلق پا کمپیوٹر بانے کینی کنا او دا کرون روپو لین دین کئی خوا لین دین آو او مورے تاس تو خو پکار جی تاس خوشا لشی جو زمونگا زوی نا کامیابی پلار روان دی نا بچے زبال خوشا لو چستا جن زما دستر گو پاوڑان دے لکا درانو بووے ستا پا جن خو خڑیو بپرتی دی چی پکی اس نخکاری او زما سادم مورے تو دا خبر پریک دا زجی پا کم لار روانیم کنا زبا کی خوشا لے او پلا دادا مورے چیزا پا کم لارا میں روانی ماں التنا واپسی ڈیر اگرانا نصیر خان آگا ٹینڈر دس چل گڑا کار دے لگ سو شوی دے کار دا سی چھتا نظر شوی نا ملک سیب دا سی اس خبر اٹیشتا بس نن سبا دا خلق اللہ لش سیوا شوی دے خلق پا لگ سات کے دیر سا گٹل واری زکا لالچی شوی دی سر لگ نا دیر افسران اس یو پدری چونگے زیاد جیمان کئی ہے دا دے مطلب دا دے چھے من کم دا خیر خیگڑی کارو نہ کو دا دے فیز بلک سوا کو ملک سیب یو خبر ہو کم کبھن نہ مانی وائے وائے ملک سیب دا فاروق دمر دا کار ساڑی خوڑ دے چھے سمر والا تا سو عزت ورک ہوئی خنو دا خبر دا زمان طریقہ لگے جدا دا چرتا چھے دا چا فکر سوچ ختم شی نو آغا زین زما سوچ و فکر شروع کی گی آغا سنگا ملک سیب گورا زدا خبر اکثر جمروز تم کو ماں او تا تم میں ماں چی دا ہر یو کار پل وقتی دادی بن گئی دادی شیطان کڑی دا شیطان کارو شو کنا نا یار کارو نشو ما ورته انکارو کو په دومره لګو پیسو باندې ز دومره غټ کار نشم کولې سما پوجا باندې په دې خار کې خلکو ډېر روپې پیدا کی
اوس زما خبره سوک منی کنه نیم پنی ما باندې نو ټیک تا سوک نه منی دا کار بنه په خپل کومه ونه برانا بل سوک کی فاروق دا نن نه صفه سلا وکړه کته خو خوي چې په دفتر کې په خپل جواب پوي کم دا څنګه نه دا زما د نن جګړه دا زدان غوړم چې ټوپک زماوی او کده بل نو اوس بس کو ځایار دماغ له خراب کړ گاڑی خبر پورا تھا لاری گل میں نیوز خان خیر شوی دو پارو 3 کروڑ روپے را سپرتی میں او دکلیز مکہ میں خرچہ کا 2 کروڑ روپے پورا دے 500 کروڑ بنگلہ میں تو واغستا جنگریز خان سمون گزارا خو پدی کور کے خروان نہ تا ولی دکلیز مکہ خرسولا تماغ کی چی سدی زڑا غواڑی گل منی دزړه نه د ماغو دزړه نه ماغو ډیر طاقت وردی او بیا څوک چې د زړمنی داغې نه جمال الدین جوړ شي زمنګ د زوی خر دا راته وایا چې دې نه وکړ ته بکلې زو او زه خو هم چې دا د فاروق په ادم په دې نه وکړ کیو او زه خپل ټول خاندان روغړم چې زما تخپل نوې کوټ ټول خیمه او چې دا ټول لګوس وځي ګل مینه زما د زړه خبره دی وکړه خو یو خبرې خیال کوا چې فاروق دا نه خبر نشي څه مطلب زه پوه نشم ما خو تا ته ویل کنه چې دا فاروق 3 کروڑ روپے ما سره پرتی دي خو چې کله ما د کلیز مکه خرڅه کا نو هغه 2 کروڑ روپے په کې واچولې او دا نوې کوټ مې په واغستو چنګریزا فاروق سره دا دومره ډېر روپے خیر د کمه رااله مونږ خو د فاروق نه اړو دا تپوس نه نکړې چې اخر ته کار سکے یاره ګل مینه د تپوس کول څه ضرورت دی او خیاران وایي چې ابو نه خورا او بوټي مش مارا ادنان زمنم چې ته په لوشي سر ډېر زیات نه کې خوستو ته په لوشي تر منځ فاروق ولاړ ترسو پوری چې فاروق تاسو ترمنځ وي نو ډیر ګرانه ده ولی چې پلوشه د فاروق چن غلا ده ته پته لري چې پلوشه فاروق سره ژوندۍ نشي تیرولې زه یو ځل د پلوشه کور ته تللو جمال الدین کاکا ډیر ښه انسان دی خو هغه د فاروق د لاس ډیر بیزار دی او کاغی غلی دی او غږ نه کوي متخبل حیا د لاسه ادنان ته ماته د زړه خبر وکا چې ته په لوشي سره واده کول غواړې کنه ګل کله کله مې زړه وایي چې ادنان ته یو خوب ویني د مینې نه ډک خوب خو چې دا خوب سونو دیږي ګل هم دومره د خبرونو نه ډکېږي ادنان ته ټیک وي دا وخت انتظار وکړه ګوره چې څه کیږي جمال الدین خیر خودی کنا لالا دی سووی احساس زری زری شو کتنی کی میت با خپل چی دی خپل نکڑی سبا لاستر کیا خیال زربی بی خپل سکر رور میں رستو شو ردونه بس گیلاو کم چنگریز خان صفا انکارو کو دا پلوشی نصیب خراب تے سپیرا دا چا دا کلا نا پیدا شیب دا نو مگا خور اس ندر دری نا نا سر بی بی دا سے موایا
لونه خو ډېرې بختورې وي. د واده نه پس یې هم مور پلار سره تړون وي، او بیا زمونږ پلوشه خو ډېره بختوره ده. ګوره زر بیبي، خپل اولاد ته سپېر مه وایه، الله پاک پرې ناراضه کېږي. زه مور یم، کله مې هم د زړه نه پلوشې ته بد نه دي ویلي. بس بس سر بیبي، بس زما لور په ما ډېره ګرانه ده. ما ته پته ده دا ټول قصور زما دی، تاسو خو د دې رشتې نه انکار کړی و. اوس را ته پته ولګېده چې ستاسو فیصله ټیک وه. سر بیبي، زه به پلوشې دپاره د کلي ټول جایداد خرڅوم، او د چنګریز خان ټول شرطونه به پوره کوم. زر بیبي، زه خپله لور په ډولۍ کې لیدل غواړم. ولې ولې چې په ما خپله لور ډېره ګرانه ده زر بیبي، ډېره ګرانه ده. پلوشې بیبي، زه چې پرون دفتر ته راغلم نو عدنان صاحب راته چې جمال الدین کاکا بیمار دی، او پلوشه ډېره هیبت سره دفتر نه لاړه. نو اوس څنګه دی طبیعت یې؟ اوس ښه دی؟ نه، آی سی یو کې دی، او ډاکټر ران وایي چې یو څو ورځې به نور هم موږ سره یې. بله چې بابا د زړه مریض دی. بله دا چې د فاروق د مور او پلار د لاسه بابا مې په کټ پرېوتو. پریشانه کېږه ما، الله به خیر کړي. پلوشه بیبي، ته ټینشن ماله، زه عدنان صاحب هر وخت ستا او د فاروق لپاره سوچونه کوم.